اخواکی یو ډیر ستر عالم مولانا ذاکر الله سے ولار دے زه چې هغه ته ګورم ما ته هغه شعر رایادېږي چې زه د مذهب پوره قائل یم خو کلتور منم. زه د مذهب پوره قائل یم خو کلتور منم. زمون اجره کې مسلا او رباب دواړه شته دي. انجینیر صاحب دا شعر به بیا ووم چې زه د مذهب پوره قائل یم خو کلتور منم. زمون اجره کې مسلا او رباب دواړه شته دي. دا چې مې دی ته وکتل او دی دلته رالل زما زړه باغ باغ شو چې شکر دی داسې ستر عالمان شته چې داسې کلتوري پروګرامونو له هم ځي او د خپلو کشرانو ډاډګیر نه کوي. زه تر اختر مبارکي وم او ستا یو نړۍ مننه کوم دلته پراته. الله دې تاسو ډېر خوشحاله لري. زه د شمشاد تلویزیون د نړیوالې شبکې د سکرین د لارې د لر او بر د لوی افغانستان ټولو درنو او باعزته قومونو ته که هغه ازبک دی که تاجک دی که قزلباش دی که گوار دی که پښتانه دی که نور درانه قومونه دي که د اسلام د مذهب پیروان دي که د نورو مذاهب پیروان دي ټولو ته زه د نیکمرغه لوی اختر مبارکي وایم. او نن ورځ ډیره د خوشحالۍ ورځ ده چې موږ په دې پروګرام کې د دواړه طرفونو افغانان یو ځای شوي وو. ستاسو ټول نه ډیره مننه کوم او منندوی یم د هغه ورونو چې دا پروګرام یې تیار کړی دی لکه محترم انجینر صاحب محمد امین چې د افغانستان د یو ملي شاعر جناب محمد ظریف نقشبند صاحب رحمت الله علیه فرزند ارجمند دی چې هغه خپل هم یو بهادر انسان تیر شوی و همدارنګه عبدالصمد صاحب او نور درانه هغه مشران چې دا پروګرام یې ترتیب کړی دی د ټولو نه منندوی یم او الله عز وجل دی زمونږ د لر او بر د لوی وطن افغانستان د ټولو اوسیدونکو د میشتو خلکو لپاره دا د امن خوشحالۍ سوکالۍ محبت او د یووالي اختر وګرځي. ډیره مننه. امین. او زما خیال دی چې د اختر د دې نه ښه پیغام بل نشي کېدی. بله کومه خبره هم پړکله چې کولی غواړي؟ تاسو دا وویلې چې یعنی مذهب ته هم قایل یم او کلتور ته هم قایل یم. ستاسو دې خبرې په تایید باندې وي قانون د پښتنو د شریعت نه جدا نه دی. خلاف د شریعت چې قدم اخلي پښتون نه دی. نو شریعت موږ او تاسو په هغه باندې ایمان دی او کلتور هم چې دی زموږ او ستاسو یوه برخه ده. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د افغانستان خلکو ته یو خط راولېږه چې تاسو لنګونه واچوئ. لنګونه به تاسو اچوئ او د عربو لباس به تاسو خپلوئ. نو د افغانستان خلکو ورته ولیکل صاحب تاسو په توده ځمکه کې اوسیږئ او موږ د یخې سیمې خلکو موږ پرېږدئ چې دغه خپل لباس واغوندو او دین زموږ او ستاسو سره شریک دی. نو دین زمونږ د ټول اسلامي نړۍ سره شریک دی او هر یو د خپل کلتور ساتنه خپله کوو موږ. وا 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 ډېر خبرې صاحب. بله کومه خبره د نړۍ ټول پښتانه ته ګوري ستا خبرو مال ډېر خوند راکړی چې وخت راڅخه ډېر کم دی خو خبره دې بل هم پړکي ونو. بس زه د نړۍ ټولو پښتنو ورونو ته وایم او ټولو باعزته اقوامو ته لر او بر افغانستان چې که د دنیا څومره دشمنان دا کوشش وکړي چې دا وطن ټوټه ټوټه کا دا یو ملت چې پلار او نیکه یو دی دوی سره توزیع او جدا کا خو لیکن داسې پروګرامونه موږ نشي سره جدا کولی. دا زموږ د یووالي یوه نښه ده. سره د دې چې داسې پروګرامونو کې اکثره زه یعنی کم شرکت کوم خو لیکن د لر او بر پښتون قوم یووالي او په جوش او جذبه باندې راتګ او د هغوی د خپلو اتلانو د تشجیع او د تشویق په خاطر دی پروګرام زه مجبوره کوم چې دوی سره زه شرکت وکړم په ټولو مراحلو کې او زه دوی ته یو مننه هم وکړم. الله عز وجل دی د لر او بر پښتانه ټول سره یو کړي. الله عز وجل دی ټول مسلمانان سره یو کړي. الله عز وجل دی افغانستان ته غزور شهامت شجاعت او هغه تاریخ بیا ور په برخه کړي. او لکه څنګه چې موږ د حدیثو او د فقه او د تفسیر په دنیا کې ستوري لرل هغه ستوري د علم په هر میدان کې الله تعالی موږ ته راکړي او په هر ډګر کې د الله عز وجل د افغانستان ټول باعزته قومونه وځلي. الله تعالی دې ټولو ته خیر ورکړي. ډیره مننه. زه خو په اخر کې تاته یو ټپه زمزمه کوم. پاټک مرا پوری وځه دلته جنډې د پښتنو لاړې دي. ماشاءالله ډیر ښه ډیر